چې د غیرت سره بلوي هلته د پښتون زړه کې د عزت نوم تلوي اشرافیت یوازې په لوړو مابیونه وي د سړي په کردار کې د انسانیت اصل وي چې لاس د کمزوري لاس ته په مینو وروږد کړي هماغه د کلي خان وي که جامې یې ساده وي نه تاج د سر ښکلا ده نه تخت برم نخه د خلکو په زړونو کې ځای موندل تر هر سخت کلي وي پښتون چې میلمه راشي دروازه ورته پرانیزي د بور دی وروستی توته هم په مینو ور وړاندې کړي د مور د داسې اورېده کور لویه شتمني ده د پلار سپین ږیرې نصیحت د ژوندون لارښود وي اشرافیت دا نه دی چې څوک پر نورو حکم وکړي اشرافیت دا دی چې خپل نفس په عدل سم کړي چې د یتیم په سترګو کې دوخ کوره راویني د هغه زړه په اصل کې د شاهي مار دی وي که جامې له خاورو وي خو نیت یې سپین وي هماغه انسان د زمانې تر پاچاهانو لوړ وي پښتونو لید توري شرنګ کې آوازې نه ده په صبر وفا میلمه پالنه کې ښکلا وي چې ژم نه وکړي غرونه یې د خبرو شاهد وي چې لاس ورکړي بیا یې د لاس ماتول شرم وي کلي په حجره کې چې مشران سره کښېني د هرې خبرې وزن باید د انصاف پتلوي ندی د شتمن دی غرور د فقیر زړه ماتوي ندی د منصب سیوري د بېوسه پر سر وي که خدای درته قدرت درکړي رحم ورسره ملګره قدرت چې بې رحم شي د انسان نوم هم کم وي دښمن ته هم انصاف کول د لوی زړه نښه ده غوسه چې په عقل قابو شي هماغه بریا وي د تورې تر سیوري دی د قلم زور دروند دی چې پوهه د ولس خدمت کړي هغه رښتینی برم پښتون چې خپل وطن د مور په شان ساتي د خاورې هر زر ورته د سترګو تور وي په غرونو کې لوی شوی خود زړونه مو پراخ دي د بل درد چې خپل وبولو هماغه لوی انسان وي نه هر څوک چې په لوره د پښتونو لي دعوه کوي پښتونو لي په عمل کې د سرې رښتینی نوم وي چې ښځې ته عزت ورکړي کور یې په نور ودان شي د کور هرې مور ته د ژوندون لویه پانګه وي چې ماشوم ته د علم دروازه په مینه پرانیزي راتلونکي نسلې بیا د کوم ښکلي سبا وي د سپین کیري درناوي د زوال لازمي وي دا د هغه دود رڼا ده چې نسل په نسل ژوندی وي که څوک دې درته څه پکاوي وکړي ځان نه ټیټوه
وقار هغه غر دی چې بادونو پر وړاندې ولاړوي په حجره کې د دې وسلو لپاره ځای ساتل له زرینو تختونو نه هم ستر شاهي وي د لوږې په شپه کې چې بوردی له وروره وشي هغه سرې کبې وسله وي خو زړه یې پاچا وي د کوم عزت په جګړه کې یوازې نه ساتل کېږي کله کله یو نرم لفظ هم د سلي تورو زورو وي د سولې خبرې کول کمزوري نه بلکې کوټکي هوښیار هغه وي چې دور پر سایدل کې دي پښتون اشرافي د وینې په نوم نه سنجول کې دي ګڼ انسان د سره په صفا واله کې یې اندازه وي که شتمني د غریب د کور څراغ موژنه که ضرور یې د کمزوري د حق ساتونکو د خپل نوم تر څنډ د بل نوم هم دروند وګټه چې عزت وشي ستا خپل عزت هم څو برابر شي د کلي د لارې ګوري دي که پر جامه کښکیني د خدمت د خبرې نه پاکه جامې بلنو نن ته اوږدو خبرو نقطه شو د اوږکې عظمت د خاموش خدمت په قدمونو کې لویه کیسه وي د وطن هر دره د امید په بلونو به کشي هر ځوان دې د القراره کې خپل لاروي وي د شاعر قلم د فکر کې پر ځای مینه وکړي هر بیت د زړونو ترمنځ د پل په شان وي چې د بل ګم احترام کوي خپل عزت هم ساتي لوړه انسان هغه دی چې د نړۍ انسانان خپل بولي په اختلاف کې ادب په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی تید د بخت په د انساني تسل وي چې لاس د کمزوري لاس ته په مینو ور اوږد کړي هماغه د کلي خان وي که جامې یې ساده اشرافیت یوازې په لوړو مادیو نه وي د سلیپ په کردار کې د انساني تسل وي چې لاس د کمزوري لاس ته په مینو ور اوږد کړي هماغه د کلي خان وي که جامې یې ساده وي نه تاج د سر ښکلا ده نه تخت د برم نښه د خلکو په زړونو کې ځای موندل تر هر څه ښکلی وي پښتون چې مېلمه راشي دروازه ورته پرانیزي د بوردۍ وروستی ټوټه هم په مینه ور وړاندې کوي د مور د داسې وري د کور لویه شتمني ده د پلار سپین کریري نصیحت د ژوندون لار ښود وي اشرافیت دا نه دی چې څوک پر نورو حکم وکړي اشرافیت دا دی چې خپل نفس په عدل سم کوي چې د یتیم په سترګو کې د ښکوره راویني د هغه زړه په اصل کې د شاهي ماږه وي که جامې یې له خاورو وي خو نیت یې سپین وي هماغه انسان د زمانې تر پاچاهانو لوړه وي پښتونولي د توري په شرنګه کې یوازې نه ده په صبر وفا میلمه پالنه کې یې ښکلا وي چې ژمنه وکړي غرونه یې د خبرو شاهد وي چې لاس ورکړي بیا یې د لاس ماتو الشارو وي د کلي په حجره کې چې مشران سره کېني د هر خبرې وزن باید د انصاف په تله وي
ندید شتمن بی غرور د فقیر زړه ماتوي ندید منصب سیوری د یو سفر سروي که خدای درته قدرت درکړي رحم ورسره مل کړه قدرت چې بې رحم شي د انسان نوم هم کم وي دښمن ته هم انصاف کول د لوی زړه نښه ده غوسه چې په عقل قابو شي هماغه بریا وي د تورې تر سیوري در د قلم سور دروندي چې پوهه د ولس خدمت کړي هغه رښتینی برم وي پښتون چې خپل وطن د مور په شان ساتي د خاورې هر سر راورته د سترګو تور وي په غرونو کې لوی شوي یو خو زړونه مو پراخ دي د بل در چې خپل وبولو هماغه لوی انسان وي نه هر څوک چې په لوره غد پښتونولي دعوه کوي پښتونولي په عمل کې د سرې رښتینی نوم وي چې ښځې ته عزت ورکړي کورې په نورو ودان شي د کور د هرې مور دا د ژوندون لویه پانګه وي چې ماشوم ته د علم دروازه په مینه پرانیزي د راتلونکي نسل بیا د قوم ښکلي سبا وي د سپین ږیري درناوي د ځوان لاس نیول د هغه دود راته چې نسل په نسل ژوندی وي د څوک د درد سپکاوي وکړئ ځان نه تیتو وقار هغه غر دی چې د پاتونو پر وړاندې ولاړ وي په حجره کې د بې وزلونې پاره ساینس ساتي له زري تختونو نه هم ستر شاهي وي د لوګي په شپه کې چې بوډۍ له ورو وشي هغه سرې کې بې وسله وي خو سره یې پاچا وي د قوم ضد په جګړه کې یوازې نه ساتل کېږي کله کله یو نرم لفظ هم د سل تورو زور وي د سولې خبرې کل کمزوري نه بلکې قوت هوښیار هغه وي چې دور پر ځای ډول کېږدي پښتون اشراف د وینې په نوم نه سنجول کېږي د انسان د زړه په صفا والي کې انداز وي کې شتمني د غریب د کور څراغ مه وژنه که ضروري د کمزوري د حق ساتنکو د خپل نوم تر څنګ د بل نوم هم دروند کږه چې عزت ورشي ستا خپل عزت هم څو برابر شي کله د لارې دوړګي کې پر جامو کښیني د خدمت له خاورې د پاکي جام بل نه وي نه په اودو خبرو نه په تشو دعوو کې عظمت د خاموش خدمت په قدمونو کې لویه کیسه وي د وطن هر درد امید خپلونه پکې شي هر ځوان دې د علم پر لار کې خپل لار وي د شاعر قلم دې د کرکې پر ځای مینه وکړي هر بیت زړونو تر منځ د پل په شان وي چې د بل کوم احترام کوي خپل عزت هم ساتي لوړ انسان هغه دی چې د نړۍ انسانان خپل بولي په اختلاف کې ادب په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د هغه تاج دی د په بریا کې عاجزي د غرونو په لمن کې چې د غیرت څراغ بل وي هلته د پښتون زړه کې د عزت نوم تل وي اشرافیت یوازې